وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا الله رب العزت په توفیق او داغه په رحم او کرم سره دا کتاب عمدة الاحکام د درسونو په دې مبارکه سلسله کې موږ د طهارت مسائل ختم کړیو او بیا موږ شروع کړی وه کتاب الصلاة په باره کې د مانځه مسائل، او د مانځه په مسائلو کې په اوله کې موږ د مانځه فضایل بیان کړیو. څوک نشي دا طرف ته ورشي؟ څوک ورغلی؟ نو فضائل دې دپاره بیان شوي چې د دې عمل هغه مقام او شان موږ ته معلوم شي چې مونځ په شریعت کې څه اهمیت لري او الله په دې باندې څه ورکوي او چې څوک یې نه کوي د هغه څه انجام دی. د هغې په باره کې خبره شوې وه. بیا اولنی باب یې راوړی باب المواقیت. دا باب یې دې دپاره راوړی دی چې د فرض مانځه وختونه، ځکه چې د منځونو دپاره شریعت چې دی وختونه ټاکلي دي. ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا. دا مونځ چې دی الله په مؤمنانو باندې په خپلو وختونو کې فرض کړی دی. بیا دا فایده موږ ذکر کړې وه چې میقات چې دی دا کله زمانی کله مکانی، کله یو محدود ځای او کله یو محدود وخت، هلته تفصیل بیان شوی. ګوره دا خبره یاده کوي چې د مانځه دا وختونه چې دي د پنځه مونځونو دا وختونه دې ته قرآن کې اشاره شوې ده، لکه اقم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر. بل ذکر الله فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، سحر او ماښام او د فجر تلاوت. خو د دې نه دا وختونه داسې واضحه نه ښکاري څنګه چې حدیثونو کې بیان شوي دي چې د ماسپښین د مانځه وخت دې ځینې شروع کېږي په دې ځای ختمېږي، د مازدیګر هغه په دې ځای شروع کېږي په دې ځای ختمېږي، ماښام هغه دې ځای نه شروع کېږي په دې ځای ختمېږي. دا تفصیل قرآن کې نشته، عامه خبره الله کړې. نو تفصیل هغه بیا رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړی، او الله قرآن کې د خپل نبی په باره کې یا هغه ته دا وایي لتبین للناس ما نزل الیهم. ای پیغمبره ته ما دې دپاره لیږلی چې د خلکو ته واضحه کې هغه څه چې سم هغوی ته لیږلي د هغه وحي ده. نو د رسول صلی الله علیه وسلم کار دا دی چې د وحي واضحه کړي او خلکو ته بیان کړي. نو اوس که یو سړی د حدیث نه منکر شي، لکه نن سبا دا یو فتنه چلیږي چې حدیثونه پکې منکر را پیدا شوي دي او په حدیثونو باندې رد کوي. نو که چېرته د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو د رد شروع کو، د هغې نه د انکار وکړو، نو ته به دین اخلي د کوم ځای نه؟ یعنې قرآن کې خو الله تعالی دا وایي چې مونځ کوه، مونځ څنګه کوه، دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم نه تا یې زده کړي. زکات ورکوه، څومره، کله، چاله، او د هغې هغه باریک تفاصیل خو حدیثونو کې دي. دغه شان نورې ډېرې مسلې دي چې د هغې تفاصیل هغه رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړي. قرآن کې ګوره تفاصیل نشته. چېرته یو نیم مسله، یو نیم عبادت څه نه څه تفصیل قرآن کې راغلی، نور داسې ادق تفصیل چې باریک مسله به کې بیان شوي دا رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړې ده، او هغه الله رالیږلی دې دپاره و. اوس که الله هره مسله بیانولی او د هرې مسلې تفصیل کوي، یو خو به د قرآن نه یو غټ کتاب جوړ شي، بله دا چې بیا هم د هغې دپاره یو کس په کار و چې وضاحت یې کړی وي.
ناغه وضاحت لپاره رسول صلی الله علیه وسلم راولېږو. د رسول صلی الله علیه وسلم د وضاحت ته حدیثونه ویلی کېږي. نو اوس عجیبه خبره ده چې سړی وایي زه قرآن منم او څه ولې نه منم؟ نه قرآن منم او وضاحت یې نه منم. قرآن منم وضاحت یې نه منم، دا کمقل دی. قرآن ته مني، وضاحت ته دی قرآن هغه رسول صلی الله علیه وسلم کړی، او رسول صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کړې ده هغې ته حدیث ویلی کېږي. نو دا کیدای شي چې سړی قرآن مني او وضاحت کوونکی د قرآن نه مني، نشي کېدی. او چې کله دا خبرې شروع کولی نو پوه شي چې د په زړه کې د ده په زړه کې خباثت پروت دی، او ورو ورو دی بیا د قرآن نه منکر شي، ورو ورو د قرآن نه منکر شي. حدیثونو کې شک پیدا شي د رسول صلی الله علیه وسلم په خبرو کې، بیا د الله په خبرو کې هم شک پیدا شي، والعیاذ بالله. اخرنی انجام دا دی چې دی د هر څه پرېږدي، دین اسلام نه مو واوري. نو دا فایدې ده که اوس موږ راشو د مانځه دا وختونه بیانو، نو دا تفصیل ګوره قرآن کې نشتی، دا تفصیل رسول صلی الله علیه وسلم کړی. نو څنګه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه به یو سړی پرېږدي او وایي زه قرآن منم؟ چې رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه نه مني، دی قرآن نه مني، ځکه چې قرآن دا وایي، قرآن کې الله دا وایي چې ای نبي ته واضح کړه د خلکو د دین، او قرآن کې الله موږ ته وایي چې د رسول صلی الله علیه وسلم خبره به منئ. نو چې قرآن نه مني، حدیث نه مني، نو دی په اصل کې قرآن هم نه مني، او چې قرآن نه مني دی حدیث نه مني. دا دواړه یو پسې تړلی شوي دي، قرآن او حدیث، قرآن او حدیث، او دواړه وحي ده، قرآن هم وحي ده، حدیث هم وحي ده. صحیح ده، فرقونه پکې شته، خو دا وحي ده او د دې نه د شریعت احکام ثابتېږي. قرآن او حدیث دا ته جدا کولی نه شي، او چې جدا دې کړو دین ته د کوم ځای نه یې زده کوې؟ په ډېرو مسلو کې به دې بیا موږ راګیر کړو، چېرې دا مسله ته څنګه بیانې ځه؟ ته چې دا ویتر کوې او ته چې دا ویتر 3 رکعاته دا کوم ځای دی؟ قرآن کې کوم ځای کې ده؟ او ته چې د ساخ دا مونځ کې دا کوم ځای کې دی قرآن کې؟ ته چې د صدقو دا مسلې بیانې چې صدقه پلاني له ورکوه هغه له مور کوه، دا قرآن کې کوم ځای کې دي؟ او ته چې دا نور دي چې د میراث مسلې بیانې او هغې باریک تفاصیل بیانې، قرآن کې خو سرسري مسایل راغلي، بنیادي اصول، اهم قواعد، رسول صلی الله علیه وسلم بیا د هغې وضاحتونه کړي دي. پوه شوې په دې مسله کې؟ باب المواقیت دا خبره یاده کړئ چې دا ګوره ډېرې ګرانې مسلې هم دي، اسانې هم دي او اهم هم دي. ګرانې دي یعنې دا وختونه معلومول اول سره او اخر سره، اسانې دي هغه چا دپاره چې چاله الله توفیق ورکړي او توجه یې ورته وي، او ضروري به دي ځکه چې د منځونو سره تعلق ساتي. او ما تېر شوي بیان کې دا خبره کړې وه چې دا خو هسې نن سبا چې ګپ ته موبایل ته ګړۍ ته یا موبایل ته ګورې وي اوس د مانځه ټیم شو اوس به ختم شي، او که ستا دا ګړۍ خرابه شوه بیا به څه کوې؟ بیا به بل چا ته ټلیفون کوو چې هغه راته وښوښئ، او ته په یو صحرا کې روان یې په شړه کې، نه جومات شتي نه ګړۍ شتي نه موبایل شتي، مونځ به نه کوې؟ مونځ د ته هم معاف شو که څه؟ نو ته به څنګه معلوموې چې مازدیګر مانځه وخت راغلی دی؟ او ته به څنګه معلوموې چې د ماسپښین وخت شروع شوی دی او یا ختم شو، یا سحر راختلی دی او یا سحر د مانځه وخت ختم شو؟ نو دا چې کله یو سړي ته دا مسلې نه معلومي، نو پوه شي چې دی د اسلام د غټې مسلې نه غافله دي، هغه د مانځه مسله ده. نو دا مسلې په توجه سره اورېده پکار دي، او د دې دپاره الله جبریل علیه السلام د اسمانونو نه رالیږلی دی رسول الله وسلم پسې، او هغه له امامتي ورکړی، دا وختونه یې ورته ښوولي وو. یو ورځ یې په اولنو وختونو کې مونځ کړی، بل ورځ یې په دې اخرني وختونو کې. د دې دپاره رالیږلی و چې رسول صلی الله علیه وسلم دا وختونه یې زده کړي او بیا امت ته بیان کړي. نو دې کې زما او ستا مرضي نه چلیږي چې موږ څه وکړو او څه ټیم مونځ وکړو، نه، الا بعض اوقاتو کې دا مونځ ته به بل وخت کې کولی شي، د هغې به خپل تفصیل راشي چې کله او څوک یې کولی شي. اولنی حدیث راوړی دی عن ابي عمرو الشیباني، ابو عمرو الشیباني وی واسمه سعد بن ایاس، او د نوم سعد بن ایاس دی رحمه الله، مشهور تابعي دی.
ويجي حدثني صاحب هذه الدار وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ويجي دي کور والا ما ته دا خبره کړې او کور کې اشاره وکړه کور د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه او دا د هغه کور په کوفه کې عراق کې چې عبدالله بن مسعود کوم کور هغې ته اشاره وکړه وي دا دې کور والا ما ته دا خبره کړې ده. دا خبره دې دپاره وکړه دې کور ته اشاره په دې وکړه چې کیدای شي دې کور کې ورته هغه دا خبره کړي خپل کور کې یا پې تېرېدو او خبر روان و نو وي دا کور والا کس دا کور والا چې ما ته خبره کړې ده او یا دا چې د اورېدونکي ته دا وایي چې ګوره دا کومه خبره چې ته بیانوم دا ما ته ښه یاده ده دا چا چې راته بیان کړې د هغه دا کور او د هغه دا نښې ور سره ته یادېږي ځان نه خبرې نه کوم نو دې کور والا ما ته دا خبره کړې ده هغه عبدالله بن مسعود دی وایي چې سألت النبي صلی الله علیه وسلم ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو ای العمل احب الی الله د الله کم عمل ډېر خوښ دی او دا د صحابه کرامو تپوسونه و چې هغوی به داسې اهم او ضروري او بنیادي تپوسونه کول او تپوسونه دا دلالت کوي د تپوس کوونکي او د سائل په دماغو باندې چې د دماغ څومره درجه کې دي د هوښیار دی که نه هوښیار نه دی د سوال نه پته لګي د سړي او د علم شتي او که نشتي دا تعلیم یافته دی او که دا جاهل دی دا په سوال کې پته لګي. زموږ الحمدلله دې کې تجربه ده ځکه چې دغه مسله راته راپېښېږي بار بار نو چې څوک رانه تپوس کوي موږ ډایرکټ پته ولګي چې دا سړی څومره اوبو کې دی د هغه تپوس نه د هغه دغه طریقې نه د هغه دغه حرکاتو نه پته لګي چې دا سړی کمې مرتبه کې دی. نو د دوی تپوسونه دا و چې کم عمل د الله ډېر خوښ دی. بعض راشي پالتو تپوسونه به شروع کړي چې د هغې څه فایده نه وي او یا چې ته یو مسله یاده کړي راشي نو بیا د هغه شیخ او عالم نه تپوس کوي که چې د ده ته یاده نه وي چې دی راګیر کړي ځان پکې شوکوي که نه چې یعنې موږ هم دا مسله یاده کړې ده. ما ته یو ورځ یو کس وی په دې مسله کې یو مسله راته راولېږله چې په دې کې د پلاني عالم څه قول دی سلفو کې یو عالم یاد کو تابعینو کې او هغه هم داسې مشهور عالم نه و چې د هغه پکې څه قول دی. ما ورته جواب کې وما چې د کتاب دې کتلی او د هغه دا قول دی په مخه تېر شوی دی خو که دې مسلې رانه تپوس کې زه به د دې مسلې جواب درکړم چې قرآن او حدیث کې دې جواب دا دی. اوس هر وخت او د هر چا قول د چا ته یاد نه وي تا داسې یو نادر عالم یعنې یو داسې عالم دی کتلی چې مشهور نه دی او بیا په تابعینو کې هغه پخوانی او بیا چې د کتاب کې د مسله مخې را درغلې ده اوس په ما معلوموي چې دته یاده ده او که نه ده نه یاده نه دغه مطلب څه معنی دې مسلې تپوس وکړه یا د یو مشهور عالم یار چې امام شافعي دې باره کې څه وایي امام ابو حنیفه څه وایي دا بیا هم علماو ته په اسانه یاد چې یو قول دې پیدا کړی دی کتاب په ګوټ کې هغه اوس ما ته وایي چې دا څنګه به کتاب دې تازه کتلی نو اوس هلته موږ ته بیانې چې ما ته دا مسله یاد دا د بېادبو خلکو کاري چې دی کله مسله ویني نو بیا د عالم امتحان لي عالم لازم نه چې دته به هره مسله هر وخت یاد وي او کیدای شي دغه مسله دغه خبره سره دته یاد نه ده نه کتلي دنیا دا اوس علم خو دریاب دی نه دی به زر ته څنګه او زما خپل ځاني دا ذهن کم وخت نه چې یعنې وړوکوالي نه چې ما الحمدلله دا علم کو چې کوم سړي به داسې تپوسونه کول دی استادان نه ما به ته وروسته بیا ووایي ما ته څه ګډوډ تپوسونه کوې دا داسې او دا څنګه او دا ولې داسې او دا داسې تپوس دی او تاسو به کتاب کې وګورئ بیا سبا د راشي شیخ ته ووایي چې دا مسله څنګه او دا څنګه حیا پکار دی د الله نه نو د بعضو دا پالتو تپوسونه او بعض خو له منډه دا خو بیا به دین سره څه نه تعلق ساتي بعض به ګډوډي شروع کړي نور تپوسونه کوي که د امام ابو حنیفه رحمه الله قصه مشهوره ده چې خپه باندې ورځ دړو نو د خپې غځولې وه درس کې
نو بیا یو کس راننوتو خو هغه سیب ځان سم سنبال کړی و پټکی او چوغه وه په هغه وخت کې پټکی چوغه دا به د علم یوه نښه وه هلکه پرون چې ما خبره وکړه چې دا سر پټول او ټوپۍ دا د دیندارۍ نښه ده نو دا د پوخانه دا نښې دي سر باندې څه شی ایښوده دا به د دیندارۍ نښه وه بیا چې به پټکی اچولی نو دا به د عالم او بیا چې به چوغه وه نو هغه م راننوتو نو هغه دا خپه راټوله کړه کس نوی دی دا خپل شاګردان خو ما پېژني خو دی نوی سبا له به وایي چې داسې کس خوا ته ورغلم چې هغه کې د علم ادب نه و سوال چې کله درس ختم شو هغه که څوک سوال کوي د سوال وکړو چې یو مسلمان روژه ونیسي د روژې د ماتولو انتها او ټیم کم یو دی دا ښه سوال دی دې کې حرج نشته یعنې روژه شروع کېږي د کوم ځای نه او ختمیږي به کوم ځای اگر که دا آسان سوال دی خو نه بیا هم سوال دی مسله ده نو امام صاحب ورته وایي چې کله نور ډوب شي دا مسله ګورې د اذان سره نه ده دا څه سره ده نور ډوبېدو سره ځکه ما تاسو چې دا وختونه دي که دا ګړۍ ستا د الله خرابه کړه که نه نو بیا کېدای شي روژه ماته هم ونه کړي نو دا د نور د ډوبېدو سره تعلق ساتي نو هغه ورته چې کله نور ډوب شي وایي که نور چېرته ډوب نه شي هغه دا خپره وګرځولی په موږ داسې دومره سخته تېره کړه نو هغه سړی چې شکل مکل برابر کړی نور سوال یې سره د څه سوال نه دا څه سوال دی که نور ډوب نه شي نو احتیاط کوئ چې تپوس کوئ نو فایدهمن د علماو دا وختونه داسې نه وي چې بس بل چې تپوس کې فایدهمن او بل تپوس مختصر قصه مه راله الا چې قصې ته پکې ضرورت وي او څومره چې ضرورت وي د هغې نه هم خبره مختصر که مونږ ته بعض په لاره کې میلاو شي یا جومات ته راشي یا تپوس په ټلیفون بعض پکې سمه قصه راوالي نو زه ته هم دا خبره مختصر که مختصر وروره ته کم تفصیل له لاړې نو دومره ټیم چا سره نه چې د هر چا تفصیل به اوري سوال کوه فایدهمند کوه او مختصر کوه او د ادب په چوکاټ کې کوه ادب په چوکاټ کې ما ته یو کس ټلیفون وکړو او دی راسره و احمدشاه ګاډي کې سوال یې رانه وکړو موبایل ګاډي کې هغه بلوټوث ته ټچ شوی اواز یې ښه تیز راته ته هم هغه سوال او دغه واورې ما ورله جواب ورکړو ما ته ای شاباش وایي دقه ما هم وایي نو چې دقه تا وایي نو بیا ما رسره تپوسونه کړي دغه جواب دی ما ته وایي دغه ما هم وایي بلکل صحیح وایي لکه دا زما امتحان دی چې لکه ستا دا جواب صحیح دی او که غلط دی نو خلک چې سوال کوي سوال د ادب په چوکاټ کې دننه کوي نو دا څومره قیمتي سوال دی چې یا رسول الله د الله کم عمل خوښ دی هغه مخکې ورځو کې یو مولوي صاحب خوب لیدلی وي رسول الله سلم سره ملاو شي وي ما دې تپوس وکړو چې د شافعي مذهب والا صحیح دی او که د حنفي مذهب نو چې دومره موقع راته میلاو شو د سوال نو ته هیله بله دا سوالونه کې چېرته فایدهمند سوال ته یې وکړه نو سوال خلک داسې کوي کم عمل د الله ډېر خوښ دی نو هغه ورته الصلاة علی وقتها مونځ په خپل وخت کول راولنی عمل ورته دا ذکر مونځ په خپل وخت دا حدیث هم دلته دې دپاره راوړی تا ته دا وایي چې دا ګوره داسې عمل دی چې الله خوښ دی په خپل وخت کې مونځ کول ثم ای بیا کم وی بر الوالدین د مور پلار سره ښه کول مور پلار سره ښه کول ښېګړه کول وی د اوچت عمل دی د الله ډېر خوښ دی او په صحیح مسلم کې حدیث دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی رسول صلی الله علیه وسلم وی ان ابر البر صلة الرجل اهل ود ابيه په خو کې غټ ښه دا دي په خو کې غټ ښه دا دي چې یو سړی خپل ولي وساتي د خپل پلار د خپلوانو سره او د ملګرو سره د حدیث مې ته دې دپاره چې سړی دې څه مطلب دا دی چې ته دا پرېږده که ته راته تپوس کوې چې پلار سره به ښېګړه کوم او که نه ته دې له راشه چې د پلار د ملګرو سره به ښېګړه کوې او د هغه د خپلوانو سره نو چې د پلار د خپلوانو او د ملګرو سره به ښېګړه کوې نو د دې پلار سره به یې نه کوې سره به یې کوې نو د مور پلار سره ښه کول بیا ورته وایي ثم ای نو بیا کوم کار غوره دی الجهاد فی سبیل الله
د الله په لار کې جهاد کول. د الله په لار کې جهاد یې ورته ویل، الجهاد فی سبیل الله. د ځمکې دپاره، د زور د راښکاره کولو دپاره، د تنظیم او د پارټۍ دپاره، د عصبیت دپاره، د قومیت دپاره، د ژبې دپاره. دا جنگ دی، دا جهاد دی د الله په لار کې. د الله په لار کې جهاد چې هغه د الله د دین دپاره وي، نو دا اوچت عمل دی. بیا وی چې حدثني بهن رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا جوابونه ما د رسول صلی الله علیه وسلم را کړي دي. ولو استزدته لزادني، او که ما نور تپوسونه کړی وی نو دا خبره به مخکې نور هم بولی. یعنې که ما ورته ویلی چې بیا، نو بیا به بل عمل، که بیا نو بیا به بل عمل خولی. دلته یو سوال هغه دا ډېر اهم چې نور حدیثونه یې پای کې رسول صلی الله علیه وسلم نور عمل ذکر کړي دي. لکه یو حدیث کې راځي چې غوره عمل هغه مونځ دی، یا غوره عمل هغه کلمه د توحید دی، یا غوره عمل هغه جهاد دی، غوره عمل صدقه ده. نو دا ولې رسول صلی الله علیه وسلم کله یو شان جواب ورکوي او کله بل شان ورکوي؟ نو جواب د هغې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم زمانې ته او د تپوس کوونکي ته ګوري. کله دا جواب د تپوس کوونکي ته ګوري ورکي، کله د زمانې ته ګوري نو ورکي. لکه اوس یو کس زما خواله راشي او ما ته دا وایي چې یاره نیک عمل کم یو دی، او ما ته پته چې دا سړی یعنې مونځ کې کمزوری دی، نو زه ورته وایم د ټول نه اوچت عمل هغه مونځ کول دي. بل سړی راغی هغه اوچت عمل څه دی؟ نو ما ورته وایي چې اوچت عمل هغه خپل مخ د رسول صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک په شان جوړول دي. لکه چې د ګیره نه و ښه زمانې ته کله خلک ګوري. لکه یو سړی وایي چې یاره اوچت عمل څه دی، او ته وګورې معاشره کې دروغ عام شوي دي، او ته ورته وایي چې یاره اوچت عمل هغه رښتیا ویل دي. نو د رسول صلی الله علیه وسلم دا جواب چې بدلیږي را بدلیږي، نو دا کله د زمانې ته هغه ګوري او کله هغه کس ته ګوري. الغرض اهمه خبره چې د هغې دپاره حدیث راوړه هغه دا چې غوره په اعمالو کې غوره عمل څه دی؟ مونځ په خپلو وختونو کول. او دا یاده کړه دوه مسلې اهمې. مونځ د وخت نه مخکې، د وخت نه بعد قصدن عمدن کول دا نه کېږي. مونځ د وخت نه مخکې او د وخت نه وروسته دا نه کېږي، اگر که 1,00,000 پیرې وکړي. لکه یو سړی دی هغه د ماښام مونځ په 4 بجې وکړو، مازدیګر 4 بجې، دا نه کېږي، دی بیا کوي. او یو سړی دی ماښام مونځ د شپې به 12 بجې کوي، دا هم نه کېږي. خو دا دویم صورت په یو حال کې کېږي. کله؟ سفر کې اوده پاتې شي، هیر شي، تی بیمار شوی، سره څه عذر خو عذر نه بغیر نه کېږي. دې ته غوږ کولاو کوي. د سهار مونځ چې دا کوم خلک د ډیوټۍ سره کوي یو ځای، یعنې 2 بجې ډیوټي ده 2 بجې مونځ، 6 بجې ډیوټي ده 6 بجې مونځ، 8 بجې ډیوټي 8 بجې مونځ، او همدې ټیم باندې ځان ته موبایل ایښودی، دا مونځ الله نه قبلوي. دې ته غوږ کولاو کوي. ځکه که د سهار دا مونځ دی د شپې به 2 بجې کې کېږي، ټول وایي دا نه کېږي. ولې نه کېږي؟ وایي د وخت نه مخکې کو، نو هلته یې د وخت نه وروسته کو، دلته یې د وخت نه مخکې کو، هلته یې څه چلو کو، د وخت نه وروسته کو، څه عذر نشته. یو سړی دی موبایل ځان ته په ټیم کړی اوده پاتې شو، بیمار دی یا په سفرو یا بل څه مسله راله او عذرونه به راشي انشاءالله، او دله مونځ لیټ شو، نو دله خو دا عذر شریعت منلی، نو صحیح ده کولی شي. خو دا چې موبایل په ټیم په دې کې یا د شپې اوده کېږي په دې اراده چې سهار مونځ به 2 بجې کوم یا 8 بجې، یا خیر د اوده شه ماسپښین 11 بجې، او د ماسپښین د مونځ به د مازدیګر ته نږدې وکړم، یا مازدیګر نه بعد به وکړم، یا مازدیګر سره به وکړم چې وخت کړی د ماسپښین ختم شوی، دا مونځ الله نه قبلوي. ځکه دا ته قصدن د خپل وخت نه واړو. نو دا اهمه مسله یاده کړئ. اوس د منځه وختونه بیانوي.
او دا خبرې زه خو به کوشش کوم چې حتی الوسه یو واضحه کړم، خو څه وبکې تاسو هم څه محنت کوئ که نه، صرف زما کار دی، صرف به زه بیانوم او ته د دغې شان کښېنه بس داسې دې باندې کار نه کېږي. زه به ته بیان کړم نو ته به یې د زړه په غوږونو واورې، نو بیا به د عقل لږ استعمال کې، نو بیا به دا خبره یاده کې، هله به ستا په ذهن کې کښېني او په خبره به ورسي. دا حدیثونه دي یو څو پرله پسې راوړي، دا به ووایو ترجمې سره او بعض مسلې، او بیا به تفصیل د هر مانځه د وخت هغه به ته بیا زه بیان کړم. دا حدیث راوړی عائشة رضی الله عنها، عائشة رضی الله عنها وی لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر، رسول صلی الله علیه وسلم به د فجر د مونځ کو، فجر سهار دی مانځه ته وی، فيشهد معه نساء من المؤمنات، نو د دې مؤمنانو د زنانه د مسلمانانو د زنانه دا به هم باز راتلي جومات ته، متلفعات بمروطهن، ځان نه به ټیټ څادرې تاو کړې وي، راتلې به مانځله او د ځان نه به یې څادرې تاو کړې وي. مرت دا هغه کپړې ته ویل کېږي، مروط دا جمع د مرت ته، او دا هغه کپړې ته په عربي کې ویل کېږي چې دې کې نښي، او دا کله د وړۍ نه جوړېږي کله د بل څه نه، نو دا قسمه څادرې به هغوی په ځان باندې ټیټ راچولې وي. ثم يرجعن الى بيوتهن، بیا به خپلو کورونو ته د زنانه واپس شوي، ما يعرفهن احد من الغلس، خو د تیرې د لاسه به په لاره کې چا دا زنانه نه پیژندلې، د تیرې د لاسه به الغلس، غلس په عربۍ کې هغه تیرې ته وایي دا د شپې د تیاره نه وي، د اخرنۍ حصې ده، دا چې کله د سحر د رڼا سره ګډه وډه شي، خو پوره رڼا لا نه وي، دقه ټیم کې سحر راختلی او لږ وخت شوی او سحر راخته ګورې رڼا ته نه وي، دا مې یاد کړه، لکه ته چې سهار منزل راځي رڼا وي تیاره وي، دقې ته غلس وایي، یعنې چې تیاره ګډه وډه شوي د څه سره، د رڼا سره، نو دا زنانه به چا نه پېژندلي. دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت، اصل کې دې کې دې ته د سهار د مانځه ټیم ثابتوي، او زه به دې تفصیل له راځم انشاءالله، خو صرف دومره یاد کړه دې نه څه ثابته شوه، یعنې اولني وخت کې به یې کوو، دلیل به چې اولني وخت کې به یې کوو، نه نه دا زنانه به نه پېژندلی کېدي، زنانه به نه پېژندلی کېدي، او که چېرته د سهار دا مونځ یې لیټ کړی وی او د وخت اخرني حصې ته را رسولی وی، نور راختو ته نږدې، او ته چې جومات نه راوځي دنیا رڼا وي، لکه څنګه چې زموږ په ملکونو کې بعض کوي، نو بیا خو ښځې پېژندلی کېږي که نه پېژندلی کېږي، بیا پېژندلی کېږي. دې نه یو اهمه مسله ګوره بله ثابته شوه، او دې له به راځو انشاءالله خپل ځای کې، خو چې هسې تاسو ته یاد دی چې زنانه جومات کې مونځ کولی شي، زنانه جومات کې مونځ کولی شي، بلکې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله، دا زنانه دا به د الله د کورونو نه منع کوي که اجازت ته نه وغواړي، الا چې کله تا ته پته چې دا زنانه د شرطونو خیال نه ساتي، نو بیا منع کولی شي. لکه شرط څه دی چې په پرده کې خوشبویي نه یې لګولي، فتنه ترې نه جوړېږي، په لاره کې څه مسله نه جوړېږي، بیا هېڅ خبر نه ځي دی، ته یې نشي منع کولی. او عجیبه دا ده چې کله څوک دا خبره وکړي چې یاره زنانه جومات ته تللی شي، نو دا عباس به راګرم شي، پښتو به کتکۍ به راکوي. خیر زموږ پښتانه څه ولې ما ته د پښتنو بازارونه نه دي معلوم، راځه که زه د بازارونو چکر در کړم چې هلته زه ته وایم چې زموږ پښتانه دا اوس وایي د بازار کې چې ګرځي دا پنجابیان دي که دا انډین دي که دا انګریزان دي که دا عربیان دي که دا ترکیان دي که دا څه دي، که نه خبره مې غلطه ده. نو دې باره کې به څه وایو، بیا په یونیورسټیانو کې دا ګډوډ تعلیمونه او دا نشې تماشې او قیسې، دلته به څه وایو، خو چې کله د الله د کور خبره راشي او په دوه قدمه کې جومات وي او یو زنانه په پرده کې ځي راځي، دا ویله زموږ پښتو، څه شي پښتو، دلته څه چل دی، ولې
پښتو ته ته ولې دلته راځي؟ دا خو زنانه د الله کور ته لاړه مونځ وکړي کیسې دي، لاړه به پرده کې راله به پرده کې مونځ وکړو. د صحابه کرامو زنانه تللي دي، دا ولې په خپله پکې عایشه رضی الله عنها نه ده ولاړه؟ او دا د چا بیبي ده؟ د رسول صلی الله علیه وسلم. په مخلوقاتو کې د ده په شان غیرتي مخلوق نشته، او د هغه بیبي په جومات کې مونځ کوي. ټیک څه دي؟ ما تاسو ته وویل دا چې یو سړي ته د زنانه باره کې پته وي، شرک یو سړي ته پته وي چې د زنانه کردار برابر نه دی، بیا مه پرېږده. یا دا د پردې خیال نه کوي، یا دا فتنه ترې جوړېږي، څه مسله جوړېږي، بیا مه پرېږده. خو عام قانون دا دی چې زنانه د خاوند نه اجازت وغواړي جومات ته راتلو، نو خاوند به نه منع کوي، پرېږدي به. او د عمر بن خطاب رضی الله عنه بیبي به جومات ته راتله او د هغه خوښه نه وه، خو هغې به وایي زه جومات ته ځم. هلته خو رسول صلی وسلم ویلي چې منع کولی نه شي، نه به جومات ته راتله. که ته غواړې او که ته نه غواړې، چې تا نه اجازت وغوښتو چې زه ځم او څه مسله نشتي او زنانه پاکه زنانه ده او د شروطو خیال ساتي، بیا به له اجازت ورکړې. بله مسله دې نه دا ثابته شوه چې د مسلمانې ښځې عزت چې د هغه په پرده کې دی، او د هغه وخت نه د رسول اسلام د زمانې نه دا خبره را روانه ده. نو د زنانو دا پرده دا عبادت دی. بعضې لګیایي دا لیبرل او علمانیان نه وي، دا سعودي عرب کې چې دا زنانه کومه پرده کوي او د پښتنو دا ښځې چې کومه پرده کوي، دا عادت دی، دا د علاقې عادت دی. نه زم دا د عادت نه مخکې عبادت دی، د عادت نه مخکې دا څه دی؟ عبادت دی. موږ چې خپلې ښځې ته د پردې وایو، نو اول دې داسې وایو چې د الله نه یېرېږو. خپلې لور ته، خور ته، مور ته، بچي ته، هر چا ته چې د پردې حکم کوو، د دې لپاره کوو چې موږ د الله یو حکم عملي کړو، او بیا په هغې کې د دې زنانه فایدې دي. په حیا او په عزت کې دا پاتې شي ښه درنه. نو دا اوس وګوره که نه د صحابه کرامو دا بیبیانې به راتلي او د هغوی د خپلوانې به راتلي او د ځان نه به یې څه چل به یې کړه؟ څادرونه به یې تو کړي. بل دا چې رسول صلی وسلم ملګرو ته دا هم ویلي وو چې اول به څوک وځي جومات نه؟ زنانه به وځي جومات، زنانه به د جومات نه وځي، د هغې نه بعد به بیا نارینه وځي. دا ټول دلیل دی په دې باندې چې شریعت دا نه غواړي چې د سړو او د ښځو یو بل سره ګډون راشي. هسې اوس یو ځای کې عذر دی، هغه جدا مسله ده. د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې د زنانو ځای شاته و، یو سړی و چې شاته خو اصحاب صفه والا و. نو خو شاته خو دغه و اصحاب صفه والا و. ستا جواب نږدې دی. بارک الله فیک. اصحاب صفه والا خو دا خو د دین ازمري و، ځوانان دا په صفونو کې او په اوله کې ناست و. وروسته د دوی د دمې ځای د ناستې ځای هغه دغه دی. نو د زنانو ځای په جومات کې د رسول الله وسلم په جومات کې هغه شاته. اوس خدای چې یعنې خلکو آبادیانو کې او په مال کې ترقي وکړه، دنیا پراخه شوه، نو زنانو دپاره جومات کې ځان له ځای جوړ شوی. په هغه وخت کې به ځان له ځای نه و، خو شاته به زنانه ودرېدې او مخې ته به نارینه و. شاته زنانه مخې ته نارینه و. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي دې ته غوږ کېږده، وایي د سړو دپاره غوره صف اولنی دی او بدترین صف د سړو دپاره اخرنی دی، او د ښځو دپاره غوره صف اخرنی دی او بدترین صف اولنی دی. نو ډېر به داسې ویني چې قصه څه کي الټه کي، زور کم طرف ته کوي، زور شاته کوي، داسې به روان. دلته یو عربي وړوکی ماشوم دلته لمونځ کوي، تاسو ورېدلی ماسوته مانځه کې ولاړ، هر مانځه کې ده اکثر، او دقه ځای ده ځای په ما پسې شاته دلته ولاړ، وړوکی خس کوي او راځي دلته ولاړ. همدا ځای د پته دا ځای د کمال دی.
زمونږ سپین ږیري شپېتو کالو به راشي شاته یو ګوټ کې به وردننه کېږي، ډډه ولګوي ستن ته ایسي ته. نو دا د دغه سړي په کم علمۍ باندې دلیل دی چې دی لا په دې نه دی پوه چې د دې چې کوم ځای کې ناست دی نو دا غوره ځای غوره نه دی. نارینه غوره صفونه کم یو دي؟ هغه د اولني دي. الا دا که ته جومات ته راغلې او اولنو کې ځای نشته به شاته ودرېږي، خو په خپل اختیار سره به شاته نه ودرېږي. نو دا یو مسله. ښه د هغې نه بعد حدیث راوړی دی. دې حدیث نصیب دومره یاده کړئ دا چې کوم تېر شو چې د سهار مونځ اولني وخت کې کول غواړي چې لا تیاره یي، چې لا تیاره یي. دا سنت طریقه ده، دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه وه. په دې نور دلایل به هم بیان کړو انشاءالله. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما، او دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. وی کان النبي صلی الله علیه وسلم یصلی الظهر بالهاجره. رسول صلی الله علیه وسلم با د ماسپښین د مونځ په غرمه کې کو. انشاءالله تفصیل به ته بیانوم چې شروع کله کېږي، خو دا هاجره په عربۍ کې د غرمې د اولنی وخت نه دې ته وایي، او په عربۍ کې دې ټیم ته الهاجره په دې وایي د غرمې دا وخت چې دا چې بلکل ورځ منځ ته شي د زوال نه بعد، دې ته هاجره په عربۍ کې به دې وایي. بعض علما وایي دا د هجر نه اخیستی شوی دی. دغه ټیم کې خلک خپل کارونه پرېږدي، هجرت پرېښودو ته وایي، کنې یوځي پرېښودو ته. نو خلک دغه ټیم کې څه وکړي؟ کارونه پرېږدي. ولې؟ ګرمي ډېره شي، دغه ټیم کې ګرمي ډېره شي نو خلک کارونه پرېږدي. نو رسول صلی الله علیه وسلم به د ماسپښین لمونځ په غرمه کې کو، والعصر او مازدیګر به یې کو، والشمس نقیه او نور به صفا و. مازدیګر به یې کو او نور به صفا و. او بیا راته هم که ته ځاله دا ترجمې زر کتابونه پیدا کړي که نه، خو چې څو پورې درته یو عالم او استاذ د دې وضاحت نه کړی ته به دې نه پوهېږي. دا اوس تا واوري چې رسول صلی الله علیه وسلم به ماسپښین لمونځ کله کو؟ خو دا غرمه د کوم ټیم نه شروع کېږي او دا ختمیږي په کوم ټیم؟ بیا به ته استاذ او عالم فعاله ځې. وایي مازدیګر به یې کوو نور به څه و؟ صفا و، یعنې تازه به و. چېرې دا کوم ټیم دی؟ دا بیا معلومې د نورو حدیثونو نه او د هغې وضاحت به راته یو عالم او استاذ کوي. صفا و څه مطلب دی؟ یعنې زیړوالی پکې لا نه دی راغلی او سړی ورته کتی نه شي. نور چې کله تازه او صفایي نو سړی ورته کتی نه شي. ها والمغرب اذا وجبت، او ماښام مونځ به یې کوو کله چې به نور پرېوتو. دا د اوس اجمالي خبرې ذکر کوي، یعنې تفصیل به دې کې ډېر نشته. والعشاء احیانا و احیانا، او ماسخوتن مونځ به یې کوو کله دیسې او کله دیسې. څنګه کله دیسې کله دیسې؟ اذا رآهم اجتمعوا، چې وبلدي چې یاره صحابه کرام او مسلمانان را جمع شوي دي، عجل بیا به ماسخوتن مونځ وختي کوو. واذا رآهم ابطأوا اخر، چې کله به ولیدي چې یاره دوی لیټ شوي دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې د ماسخوتن دا مونځ هم لیټ کو. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس، او رسول صلی الله علیه وسلم به سحر مونځ په غلس کې کو. غلس څه مطلب دی؟ یک ساعت مخکې ما وویل، یعنې د شپې د اخرنۍ برخې تیاره او د سحر رڼا دا ګډه وډه شي. دې ټیم کې به رسول صلی الله علیه وسلم د سحري مونځ کو. ښه دا بل حدیث وایو د یو شان دي، بیا راته تفصیل بیانو. عن ابي المنهال سيار بن سلامه، ابو المنهال سيار بن سلامه وي، او دا روایت هم صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. وی دخلت انا و ابي على ابي برزه الاسلمي رضي الله عنه، زه او زما پلار موږ دواړه لاړو په ابو برزه رضي الله عنه پسې چې دا صحابي دی. وی زما پلار ورته وویل قال له ابي حدثنا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبه. موږ ته دا خبر وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا فرضي منځونه څنګه کول او څه ټیم به یې کول. دا د هغوی تپوسونه وو. څه تپوس دی؟ چې رسول الله وسلم به تاسو روټۍ نه راخوړلې که څه کوم ټیم ووایي څه ټیم به یې کول؟ دی جواب دی.
رسول صلی الله علیه وسلم به دا منځونه څه ټیم کول. او دې ځای کې دا نه دي ویلي چیرې پلاني مشر به دا منځونه او پلاني څنګه، رسول صلی الله علیه وسلم به څنګه کول. د مسلمان تپوس دا دی، تپوس دا کوو چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا څنګه کول. نو هغه ورته وایي چې کان یصلي الهجیر التي تدعونها الاولى. رسول الله وسلم به د غرمې د مونځ کوو د تاسو چې ورته الاولی وایي. الاولی په عربۍ کې اولني ته وایي، الاولی اولني ته. نو ولې د ماسپښین دې مونځ ته الاولی ویلی کېږي؟ دا فایده ده کې ځکه چې دا د ورځې اولنی مونځ دی. او یا جبریل علیه السلام چې کله راغی او رسول صلی الله علیه وسلم ته د مونځونو دا وختونه ښوول او امامتي ورکوله، نو دا اولني مونځ چې امامتي ورکړی هغه د ماسپښین دا مونځ. نو دا مونځ به رسول الله وسلم کوو حين تضحد الشمس، کله چې به نور زایله شو. دا به انشاءالله زه تفصیلا بیانوم چې نور زایله شي نو دې څه نه ښایي. ویصلي العصر، او دې ته غوږ کېدی، او مازدیګر مونځ به یې کوو. تېر شوي حدیث کې څه نور به صفا او تازه به ودلته واوره. ثم يرجع احدنا الى رحله في اقصى المدينه. موږ به مازدیګر مونځ د رسول صلی الله علیه وسلم سره وکړو، بیا به موږ کې یو کس لاړ خپل کور ته. فی اقصى المدینه، کور به د مدینې په آخري سر کې و. والشمس حیه، و نور به لا ښه تازه و. څه مطلب دی؟ د وخته به یې کوو، لیټ نه دی کړی. اوس که دا په دغه طریقو سره وکړو لکه کوم چې زموږ په ملکونو کې کېږي، نو چې ته دلته د رسول الله وسلم سره مونځ وکړې او د مدینې آخري سر ته ځې، کېدای شي د ماسخوتن بانګې ویلی هلته خو پسې نږدې ماښام قصه ختمه. نه، نور یعنې یو سړی کور ته ورسي نور لا تازه دی. ونسیت ما قال فی المغرب، وایي دا معنی هیر دی چې د ماښام منځه کې راته څه ویلو. دا ګوره د هغوی تقوا ده، د ځان نه خبرې نه کوي. دا ورته ویلي دي خو د ده نه هېرې شوي دي. اوس دی یو کار کولی شو ګورې چې د ماښام د مونځ پکې ده ذکر کړی وي دا ټیم نه شو کېدی، که نه ټیم بدلېږي بیانولی شو که نه. چېرې راته ویلو چې د ماښام د مانځه ټیم څه دی تاسو ته معلوم دی؟ نور چې کله ډوب شي. ولې دا د ابوالمنهال ته نه و بیان، یا د هغه د پلار ته نو معلوم وته، او تاسو ته معلوم ده، هغه ته معلوم و که نه. خو دلته یې بیان نه کړو ځکه چې هغه ته هغه الفاظ نه و معلوم کوم چې ورته ابو برزخ وویلي و، او دا د هغوی تقوا وه. داسې به هغوی احتیاط کوو دین باره کې. بعض راشي دا چې حدیثونو سره یې نه لګي، نه نو دا څنګه اوس دا څه دلیل چې دا به د رسول صلی الله علیه وسلم، او کیدای شي دې کې چا چې دی یو ټکی زیات کړی. درته وایه بېدینه، دا خو ستا زړه ته دا شکونه راځي، دا خو داسې خلک الله دې لره پیدا کړي چې هغوی د یو یو ټکي خیال ساتلی دی، د یو یو ټکي. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوښه وه چې د ماسخوتن د مونځ لیټ کړي. هغه مونځ وایي تاسو چې ورته د العتمه وایي، د ماسخوتن د منځه یو نوم دی العتمه، او العتمه په عربۍ کې تیارې ته وایي. نو تیارې والا مونځ، د ماسخوتن منځه ته د تیارې مونځ ولې ویلی کېږي؟ یعنې د شپې په اخرني حصو کې. وکان یکره النوم قبلها، او د رسول صلی الله علیه وسلم د ماسخوتن د منځه نه مخکې خوب خوښ نه و. د ماسخوتن د منځه نه مخکې خوب خوښ نه و. ولې؟ مونځ پاتې کېږي. یعنې سړی ماښام منځه نه به ویده شي، نو غالبا به د ده نه ماسخوتن مونځي، او که راپام شي نو توجه به برابر نه. کله سړی راپاسي د خوب نه او رامنډه کړي جومات، دی په منځه پوه هم نه شي چې څه دي او څه نه دي. نو دا ټیم د دې نه دی. وکان والحديث بعدها، او د ماسخوتن د منځه نه بعد یې خبرې بدې شوې. مخکې ته خوب بدې شي، وروستو یې ته خبرې بدې شي، الا چې مصلحت پکې بیا به یې کولې. مصلحت څه ته وایي؟ لکه زه به ته دا خبره چې راټوله کړم، نو هره خبر باندې دلیل شته الحمدلله. ښځه خاوني یو بل سره خبرې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې خبرې کړي خپلو بیبیانو سره. میلمه راغی، او دا کوم چې بخیلان دي دا حدیث وره به خوشحاله شي
چېرې زه د ماسخوتن نه بعد خبرې منې مېلمه راشي ته ورته مخ دروازه را بنده کړي چې یاره دا ټایم خبرې مناسب نه دي وایي دا ټایم ستا دا کار مناسب نه دی ته چې کې مېلمه سره به خبرې کې اگر که ماسخوتن نه بعد یو سړی علم ښایي دا اوس موږ څه ټایم نه شو ماسخوتن مانځه نه بعد رسول الله سلام د علم خبرې کړي صحابه کرام هم کړي دي وروسته دا سلسله را روانه ده د علم باره کې خبرې فایدهمنې خبرې نورې دي سي اگر که دنیا سره تعلق ساتي خو فایدهمنې ضرورت را پیښ شو د خبرې یو سړی بیمار یو سړی او داسې پسې بیا ځه نو که دلی کې به څه خبره نه خو هسې پالتو د دې نه علاوه دا د رسول صلی الله علیه وسلم نه وه خوښه چې خبرې وشي ولې بیا تهجد ته او سهار منځه ته نشي راپاڅېد او رسول الله صلی الله علیه وسلم عامې خبرې ذکر کوي ګوره عامې خبرې دغه نه وي خوښې نه چې یو سړی په انټرنیټ کې او په دې کې جاخې ګوري او ګن بلا ګوري او په حرامو کې شپه تېره کړي چې ده به څه حال دي او سهار منځل بیا د وخت سهار منځ کې د حال ته بیا ګوره چې راشي دا خو ښه دینداره دی ډېر دي چې هغه راتلی هم نه شي سهار منځل او چې راشي د په بد حال به یو وی ټوپۍ رانه ایره شوې د جومات کور کې او دا په بد حال به یو چې دی ویښته به یې داسې ولاړي او لمن به بل طرف ته روان وي او دی رامنډې وایي دغه ټیم راپاڅېدو بیا به دې دا سوال کوي چې دا سنت وروسته کولی شي او که نه شي او مخکې کولی شي او که نه شي وروسته هله ضرورت راغی چې کله ستا دا ټیم صحیح نه و او کم مؤمنان چې وختي پاسي هغه پکې ځان له دوه درې رکاته تهجد هم وکړي او ښکلی په وخت جومات ته راشي او تحیت المسجد وکړي د سهار هغه سنتو کې یو درې څلور مخه پکې قرآن هم ووایي نو بیا چې کله امام مونځ شروع کوي نو د هغې ته په توجه کې بلکل برابر موږ دا خبرې کوو چې عرب کته عرب بره راشي دا بعضې چې خپله باتوري بیانوي ته به چې له دنیا د پښتنو په بل طرف اړولې ده او چې بیا مولوي صاحب پکې را پیدا شي او تا ته دا ووایي چې دوی ته رسول وسلم بتان وي دا نوم ولې هغه یې ښودنه بیا به ته پښتانه راټینګ کړي وایي زموږ ذکر په حدیثونو کې راغلی چې دا بتان وي هغه موږ ته ویلي چې موږ کمزوري یو په دین کې دا حقیقت ومنئ صحیح ده موږ په دین مین خو ګوره صحیح دین هغه موږ کې ډېرو ته نه دی معلوم او ډېرو مولیانو موږ ته نه دی بیان کړی چا ډکوسلې بیان کړي دي او چا قصې بیان کړي دي او چا تعویذونه او باباګان راته ښوولي دي او چا راته پیري مریدي ښوولي ده او چا راته څه او چا راته څه ښوولي دي او ډېر لږو علماو زموږ دې قوم ته سوچه دین بیان کړی ډېر لږو علماو که نه دا خبره غلطه ډېر لږو علماو بیان کړی نو دا بله زه په منځه باندې ودرېدم دلته خو دا ملګري وکړو عرب یې ما پسې را مخکې شو محراب ته وایي دغه پلاني صورت هغه ایتونه ووایه ولې دی ما ته وایي دا ایتونه ووایه مزه ته یې نن پکې وایي دا ایتونه ووایه او چې موږ خبرې شروع کړو نو ته به وایې چې بس کوي موږ کوي دی وایي راشه دی د قل هو په معنی نه پوهېږي دی به امام ته لاسه ووایي چې ته پکې دا ځای ووایه نو هغه عربي ما ته وایي شیخ که نن پکې ته دا ځای ووایې ګیره هم نه وه که نن پکې وایي ته دا ځای ووایې که نه ډېر په دغه یې درخواست وکړو بس پوهېږي د الله په کلام او غواړي چې د الله دا کلام وویلی شي او زه ترې خوند والم نو خبره مې څه پورې راواغسته چې یعنې موږ کې جهل هغه ډېر دی هغه صحیح دین موږ ډېرو نه دی پېژندلی خبره مې دې پورې کوله او موږ شاته پاتې شوي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او بنیادي خبره څه وه الحمدلله زما دماغ ګوره له تاسو نه اوسه پورې ټولونه تیز دی الحمدلله چې سهار منزل یو سړی راځي او ګډوډي دی ولې ګډوډي ځکه چې د شپې د دا وخت یا پالتو تېر کړی دی او یا یې څه په ګناهونو کې تېر کړی دی ولا ښه ده چې سهار منځه ته راپاسي نو ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم د ماسخوتن د منځه نه بعد دا خبرې
تنوي خوخي. وكان ينفتل من صلاة الغداء حين يعرف الرجل جليسه. او رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچی کله د سحر موز ختم کو کنه واپس بشو، یعنی موز سلام به وګرځو. نو دغه ټیم کې به یو سړی خوا کې ناس ملګری اله پیژندو، خوا کې ناس ملګری به پیژندو، بس ده د نږدې هغه ټیم ګورت کې تاسو داسې نه دا نقشه جوړه کړئ چې لیټونه لګېدلي دي، څنګه نور نه پیژني. لیټونه میټونه څه نشته، توره تیاره ده، توره تیاره، نږدې ملګری یې څه مطلب دی؟ یعنی تیاره لا شتي، خو د سحر رڼا ورسره ګډه وډه شوې ده، نو ځکه خو دی دا ملګری ییني، ځکه که تور بو ته که توره تیارې به خو دا ملګری هم نه ییني. نو رسول الله وسلم سحر مونځ اوله کې وکان یقرأ بالستین الی المئة، دې ته وګوره اوس. او رسول الله وسلم به د سحر په منځ کې د شپېتو نه سلو ایتونو پورې وي. و سوچ وکئ چې شپېتو نه سلو پورې تلاوت کوي او سلام یې وګرځو، او بیا هم لا صرف کس خپل ملګری خوا کې پیژني. په څه دلیل دی؟ وختي به یې کوو مونځ. بیا به عجیبه دا ویني چې یو سړی وایي چې نه جي زموږ مذهب کې دا دی چې دا مونځ به اخرې ته راکاږي، اخرې ته به یې راکاږي چې کله سحر یعنې سحر ښه رڼا شي، وایي دا سنت طریقه دا ده چې دغه ټیم کې ویې کې. په روژه کې بیا څه کیسې شروع شي، بیا وختي چې که ته معده ډکې سړی چې بوز مې کول او پرېوتی، نو دلته بیا دا تطبیقول پکار دي، صبر وکړي چې ښه رڼا راوخېږي. ټیم نه ما ویلي کې احتیاط دی. یعنی دی پکې دومره مخکې شوی دغه جومات والا، یو خو دا غلطه طریقه ده د وخت نه مخکې سهار مونځ کو، دا به رجوع په مسایلو کې راشي انشاءالله. د وخت نه مخکې د سحر د اذان کول چې یاره دې کې احتیاط دی، د کیس احتیاط نشته، د الله په بندګانو باندې به روا خوراک هغه نه بندي. نو وایي چې هغه یو خو اذان مخکې وکړي او بیا وایي د نورو جوماتونو له اذان نه یې ختم کړی او د یار پکې مونځ هم ختم کړی. نو اوس دلته ورته ویل پکار چې قصه چی شوه؟ اته چې دا وایي چې غوره دا دی، حالانکې زه دا نه یم چې دغه ټیم کې مونځ نه کړي، دغه د سهار د مانځه ټیم دی خو غوره ټیم نه دی. دغه ټیم د سهار د مانځه دی خو غوره ټیم نه، ځکه چې رسول الله وسلم به د سهار مونځ هغه وختي کو، ځکه وکان یقرأ بالستین الی المئة، د شپېتو نه سلو پورې ښه ډېر ټیم دی. او بیا د رسول الله وسلم تلاوت دی، زموږ تلاوت هم نه دی، او هغه د شپېتو ایتونو نه سلو پورې تلاوت کوي، نو ښه ټیم یې اخیستی. د دې نه بعد بیا تفصیل دی او په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله. روان درس کې چې تاسو ته یاد وي شروع به د دې ځای نه کوو، دا حدیثونه خو موږ ذکر کړو، خو چې تفصیل بیان کړو چې د ماسپښین دا ټیم د کوم ځای نه شروع کېږي، کوم وخته پورې، مازدیګر کوم ځای نه کوم ځای پورې، ماښام کوم ځای نه کوم ځای پورې، ماسخوتن کوم ځای نه کوم ځای پورې، او سحر د کوم ځای نه کوم ځای پورې. نو دغه تفصیل به انشاءالله روان درس کې بیان کړو. الله رب العزت دې موږ پوه کړي په دین باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبلة قلبي كعبة ربي